السلام علیکم زین استاد سرور استاد ملګری حنیف الله یما یو ځل بیا تاسو ته مخاطب شوم حنیف الله ټیکنیکل یوټیوب چینل نه همې ساتم چې روغ جوړ به خوشاله به نن ما تاسو ته ښکلی شان ویډیو راوړ د واتس اپ په باره کې چې واتس اپ نه مطلب ډیټا ډیلیټ شي نه هغه مونږ بالکل بیا څنګه ریکور کوو یہ تست واٹسپ بنی چاہے میسج کرے یہ تست مطلب تصویران ڈلے گی یا فائل ڈلے گی اگر اس تاسو نے ڈیلیٹ شوی نو هغه به تاسو څنګه ریکور کوئی خپل موبایل کی مطلب خپل واٹسپ کی مطلب تاسو نے ڈیلیٹ شوی یا یو میاش یا دو میاش یو کال دو کال شوی او تاسو وای چې دغه میسج یا مطلب تصویران یا کم فایل چې دا مونږ ته دی میلاو شي نو دا به تاسو ته څنګه دا به تاسو ته بالکل په اسانه باندې میلاویږي نو تاسو دا ویډیو تر اخره پورې کوئ او دا ویډیو سکپ کوئ مو او که زموږ په چینل کې نه وي نو زموږ د حنیف الله ټیکنیکل یوټیوب چینل سبسکرایب کړي او په خوا کې په ګنټي نشان باندې کلیک والی په آل باندې کلیک والی زموږ نوې ویډیو تاسو ته تر اول رو رسی نو ویډیو شروع کوم تاسو ټایم ډیر نه ضایع کوم او تاسو زموږ دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ نو زم د ویډیو په طرف تاسو به راشي اول خپل واټساپ ته کله چې تاسو خپل واټساپ کولاو کړو تاسو ته به داسې انټرفیس راشي تاسو به داسې وکړي تاسو ته مخامخ دفر لفاسه د تری ډاډ نشان راځي تاسو به دې تری ډاډ نشان باندې کلیک وهلئ کله چې تاسو به دې تری ډاډ نشان باندې کلیک وهل نو تاسو ته به داسې انټرفیس راځي تاسو به خپل سیټنګ باندې کلیک وهلئ کله چې تاسو په سیټنګ باندې کلیک واس نو تاسو ته به داسې انټرفیس راشي نو تاسو بالکل په دې اکاؤنٹ باندې کلیک وکړئ کله تاسو په اکاؤنٹ باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته بده انټرفیس راځي تاسو به راشئ لاندې ریکویسٹ اکاؤنٹ انفو په دې باندې به کلیک وکړئ کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ نو تاسو ته بده انټرفیس راشي نو تاسو په دې ریکویسٹ رپورٹ باندې کلیک وکړئ کله دا تاسو سینڈ کړئ نو تاسو ته واپس د سی انټرفیس راشي مطلب دا سی میسج به تاسو ته راشي نو دا مونږ ریکویسٹ سینڈ کو مطلب مونږ ته یور رپورٹ ویل بی ریڈی اباؤٹ تھری ڈیز نو دې مطلب دا چې تاسو ته وایي چې مطلب تاسو کوم رپورٹ تاسو سینڈ کو نو تاسو ته به درې ورځو کې تاسو دنده تاسو ته اغار سه واپس راشي څومره ډیټا زمونږ نه ډیلیټ شوی مطلب یو فایل یا وغیرہ میسیجز یا تصویر وغیرہ زمونږ نه څومره ډیلیټ شوی نو هغه به تاسو ته بالکل په درې ورځو کې دننه تاسو ته راشي نو که زمونږ په چینل کې نه وي زمونږ د حنیف الله ټیکنیکل یوټیوب چینل سبسکرایب کړي او په ګنټي نشان باندې کلیک کړئ په آل باندې کلیک کړئ زمونږ نوی تاسو تر اول ورسی او امید ساتم چې زمونږ د ویډیو تاسو خوښیږي که زمونږ د ویډیو تاسو خوښیږي د خپل ملګرو سره شیر کړئ او زمونږ د حنیف الله ټیکنیکل په فیسبوک باندې پیج دی هغه هم فالو کړئ نو بس ډیره مهرباني وي والسلام